والے ویډیوز به تاسو له خامخا په ټیک ټاک کې مخې درغلي او که تاسو وګورئ نو په هر یوې ویډیو باندې په میلیونز کې ویوز په لکونو کې ویوز او که تاسو بیا دغه اکاونټ ته ورشئ نو په دغه اکاونټ کې به یو څو ویډیوز اپلوډ شوي او که تاسو فالوورز وګورئ نو په زرونو کې او په لکونو کې فالوورز دي. اوس تاسو به سوچ کوئ چې داسې قسم اے آی ولاګز والے ویډیوز څنګه جوړیږي، په ګرانه به جوړیږي که په اسانه به جوړیږي. نو په نن ویډیو کې زه تاسو ته مکمل طریقه ښیم دا بالکل په اسانه باندې جوړیږي. که تاسو ویډیو مکمل وکتل او سکیپ هم نه کړه په ډیټیل سره تاسو ویډیو وکتل نو بالکل اسانه طریقه ده، تاسو یې هم جوړولی شئ او تاسو هم ځاله اکاونټ روانولی شئ او دغه شانې ویډیو پکې اپلوډ کولی شئ او دغه شانې په لکونو کې فالوورز او په میلیونز کې ویوز اخیستلی شئ. تاسو به صرف ټیک ټاک نه بلکې فیسبوک، یوټیوب، انسټاګرام، ټیک ټاک هر قسم سوشل میډیا پې تاسو وایرل کولی شئ، فالوورز پکې ځان نه راوستی شئ. داسې ډېر شي اکاونټس دي چې صرف دا ویډیوز اپلوډ کوي او ډېر زیات ویوز اخلي. د دې ویډیو په جوړولو کې موږ دوه اے آی ټولز په استعمال کې راولو، د هغې په مدد سره موږ داسې قسم ویډیوز تیاروو. که تاسو بیا وایس اوور کول غواړئ نو په کیپ کټ کې به تاسو وایس اوور کولی شئ او دغه شانې ولاګز ویډیو سازولی شئ. اوس څنګه یې کولی شو په ډیټیل سره زه تاسو پوه کوم، خو د دې نه مخکې که تاسو زما چینل نه یې سبسکرایب کړی خامخا یې سبسکرایب کړئ. 1 لک ته سبسکرایبرز نږدې دي نو غواړم چې زما له 1 لک سبسکرایبر زر تر زره پوره شي. نو د ټول اول تاسو زما چینل سبسکرایب کړئ او که شیر کولی شئ نو شیر یې هم کړئ. نو زه راغلم خپل موبایل سکرین طرف ته. زما د موبایل له سکرین تاسو ته ښکاري په دې کې به اوس موږ دوه اے آی ټول په استعمال کې راولو. د ټول نه اول چې کوم دی چیټ جی پی ټي. اوس کم خلک چې چیټ جی پی ټي نه پېژني نو چیټ جی پی ټي یو اپلیکیشن دی، لاړ به شئ پلی سټور ته او که آیفون موبایل یې در سره تاسو به بیا لاړ شئ اپ سټور ته، په هغې کې به سرچ کړئ چیټ جی پی ټي. همدا یو اپلیکیشن به تاسو ډاونلوډ کړئ. د دې اپلیکیشن په مدد سره موږ پرومپټ جنریټ کوو. د هغې پرومپټ په ذریعه باندې به موږ ویډیو سازو د اے آی ویډیو جنریټر په تھرو باندې. اوس کم خلک چې پرومپټ نه پېژني، پرومپټ دا دی هدایت، مطلب موږ به اے آی ویډیو جنریټر ته یو هدایت ورکوو چې موږ له داسې ویډیو تیاره کړي چې په هغې کې دا شیزونه داسې کار پکې کېږي. اوس په چیټ جی پی ټي په ذریعه باندې موږ پرومپټ لیکو. که تاسو له انګلیش درځي نو ډېره ښه ده، که نه درځي هېڅ خبره نه ده، تاسو یې په اردو کې هم لیکلی شئ، په رومن اردو کې ورته هم لیکلی شئ. څنګه ویډیو ستاسو خوښه یو په ویډیو کې ستاسو څه پکار وي هغه ورته تاسو دلته کې لیکلی شئ. او څنګه لیکلی شو، زه یو ویډیو تیاروم او په هغه ویډیو کې دي داسې مطلب د پټو په منځ کې د یو کمرې په هغې باندې د یو بورډ لګېدلی په هغې د اویس خان سکلز لیکلی شوی، باران دې پکې هم ښکي او د دې سره سره لږه لږه سیلی دې ورسره هم لګي او مرغۍ دې پکې هم الوځي. نو اوس به زه چیټ جی پي ټي ته ووایم چې ما له دغه شانې پرومپټ تیار کړه چې زه به ځان له بیا ویډیو تیاره کړم. نو زه به دلته کې راشم، زه به دلته کې ولیکم، ما ورته ولیکلو چې میرے لیے ایک پرومپټ تیار کړئ. تاسو ورته په انګلیش کې هم لیکلی شئ، خو چې کوم خلکو له انګلیش نه ورځي نو په اردو کې ورته هم لیکلی شئ. نو ما ورته دلته کې ولیکل چې ما له یو پرومپټ تیار کړه په انګلیش کې چې په هغې کې د پټو په منځ کې مطلب د شنو پټو په منځ کې یو کمرې، د پټو په منځ کې د یو کور یو دغه کور باندې له پاسه یو بورډ لګېدلی، په بورډ دې لیکلی شوي چې اویس خان سکلز، لږ لږ باران دې پکې هم ښکي او د دې سره سره لږه لږه هوا دې پکې هم چلیږي. ما ورته په رومن اردو کې دغه شانې ولیکل، دا اوس ما له پرومپټ تیار کړي. کله ما پرې باندې کلیک کړو نو اوس ما له پرومپټ تیاري، دا ما له پرومپټ تیار کو. زه به اوس څه وکړم، دا پرومپټ به زه کاپي کړم. زه پرې باندې کلیک کړم او سلیکټ ټیکسټ باندې به کلیک کړم او دا پرومپټ چې کوم دی دا به زه کاپي کړم. چې کله هم زه دا کاپي کړم، دا ما کاپي کو، زموږ نیم کار وشو. اوس موږ څه کوو، ویډیو به تیارو. د ویډیو جوړولو لپاره به تاسو په موبایل کې یو براوزر کولاو کړئ، په هغې کې به تاسو سرچ وکړئ ګوګل اے آی سټوډیو. چې کله هم تاسو ګوګل اے آی سټوډیو سرچ کړئ نو یو څو به تاسو چې کوم دی ایډز راوړي، خو تاسو به دا یو ویب سایټ اوپن کړئ، تاسو ته راښکاري دا ویب سایټ به تاسو اوپن کړئ. چې کله هم تاسو دا ویب سایټ اوپن کړئ تاسو بیا دغه شانې انټرفیس شو په ډیټیل سره تاسو دا ویډیو وګورئ، سکیپ یې نه کوئ، اصل تاسو نه بیا څه زګې مس شي او بیا وایي چې موږ خو پوه نه شو یا زموږ ویډیو خو نه جوړېږي. تاسو پرومپټ تیار کړو د چیټ جی پي ټي په ذریعه باندې، د هر قسم تاسو ځان له سین تیارول غواړئ نو تاسو ورته ولیکئ چې موږ له دغه شانتي پرومپټ ولیکئ چې په هغې کې دي دا دایي. څنګه چې پې خلک ځان له پرومپټ لیکي اے آی ولاګز لیکي، زه سهار وختي راپاڅېدم او ولاړم دغه شانتي، نو تاسو د هغه شانتي ځان له پرومپټ تیاروئ، په رومن اردو کې ورته لیکئ نو تاسو له پرومپټ تیاري. چې کله هم تاسو ګوګل اے آی سټوډیو سرچ کړئ او تاسو دې ویب سایټ ته راشئ نو تاسو به دغه شانې انټرفیس شو چې دلته کې تاسو دا 3 ډاټس ښکاري، په دې باندې به تاسو کلیک واخلئ. اوس دلته کې لیکلی دی جنریټ میډیا، تاسو به څه وکړئ، په دې جنریټ میډیا باندې به کلیک کړئ. چې کله هم تاسو په دې جنریټ میډیا باندې کلیک کړئ نو دلته کې بیا لیکلی دی وي ای او، تاسو ته ښکاري، په دې وي ای او باندې به تاسو کلیک واخلئ. چې کله هم تاسو په دې باندې کلیک کړئ نو تاسو به دغه شانې انټرفیس بیا راوړي. دلته کې اوس لیکلی ډسکرایب یور ویډیو، تاسو وایي تاسو کوم پرومپټ لیکلی دی څه جوړول غواړئ په ویډیو کې، تاسو مطلب څنګه ویډیو جوړول غواړئ. نو موږ الریډي په چیټ جی پي ټي باندې پرومپټ تیار کړی دی، هغه پرومپټ به زه دلته کې پیسټ کړم. چې پیسټ یې کړم اوس دلته کې تاسو د یوې خبرې خیال وساتئ، تاسو یوټیوب له ویډیو سازوئ، فیسبوک له سازوئ، که نه تاسو ټیک ټاک دپاره سازوئ. نو بره تاسو دا اپشن ښکاري، په دې باندې به تاسو کلیک واخلئ. دلته کې دا د یوټیوب دپاره ده او دا چې کوم دی دا د ټیک ټاک دپاره ده. 16,000 چې کوم دی دا یوټیوب دپاره، فیسبوک دپاره ده او دا کم چې 9,016 دا ټیک ټاک دپاره ده. تاسو ته به د آیکنز نه هم پته لګي. زه ټیک ټاک له تیاروم، په ټیک ټاک باندې کلیک کوم، زه به اوس بیک راشم دلته کې. اوس دلته کې تاسو دا غشي ښکاري، پرې غشي باندې به تاسو کلیک کړئ. چې کله هم تاسو پرې باندې کلیک کړئ نو په یو څو سیکنډ کې به ستاسو دا ویډیو تیار راشي. دومره اسانه طریقه ده. اوس تاسو دا ویډیو چیک کړئ چې ما ورته څه ویلي، دومره اسانه طریقه ده، په یو څو سیکنډ کې به ستاسو ویډیو تیار شي. دا د روانه ده، تاسو ته ښکاري. دا به ستاسو په نیټ باندې ډیپینډ کوي، که ستاسو نیټ چېرته تیز وي نو ستاسو ویډیو به زر تیار شي. نو تاسو کتلی شئ ویډیو تیاره شوه، شنه پټي دي، باران ښکاري،
کچې یو کور دی په هغې باندې بورډ لګېدلی دی اویس خان سکلز یې پې لیکلی دی تاسو ته په سکرین ښکاري زه دا ویډیو پلی کړم تاسو لیدلی شئ سیلی هم چلیږي هوا چلیږي اویس خان سکلز په کور باندې لیکلی د خاورې یو کور تیار کو دغه شان شنه پټي هم دي نو په دې طریقه باندې تاسو ځان له یو سین تیارولی شئ مکمل ولاګ پې سازولی شئ تاسو ځان له 1 منټ ولاګ سازوئ 2 منټه 3 منټه هر څومره تاسو سازول غواړئ نو بالکل تاسو په اسانه باندې سازولی شئ نو تاسو یو شارټ غونته سټوري جوړوئ او دغه شانتې یو سین ولا جوړوئ او بیا تاسو په ټیک ټاک کې اپلوډ کولی شئ په فیسبوک کې اپلوډ کولی شئ دغه شانې په یوټیوب کې اپلوډ کولی شئ او هر سوشل میډیا اکاونټ به تاسو وایرل کولی شئ که تاسو وایئ چې موږ له پکې وایرل نه شي وګورئ چې کم کم ویډیوز موږ سازي کړو زموږ اکاونټ چې کم دی زر تر زر وایرل شي نو ماته لازمي په کمنټ کې وایئ نو انشاءالله زه به تاسو له په دې باندې ویډیو سازوم چې کم یو نیش باندې تاسو کار وکړئ نو تاسو اکاونټ وایرل کولی شئ